د استاذ غفور لیوال صیب ښکلی غزل در سره شریک کوم. ژوبین د کوش پنر او هسکې تا درې درځي، د سرخولیو سمندر تر مارګلې درځي. قربان درې رنګه چرګېږي دا په داسې نیزه، دشمن کې خشه او لشکرې درپسې درځي. د تور بیرنګ په شنه زړګي کې دې جنډه هسکه شوه، ملال زار شم سور میوند ټپي ټپي درځي. هغه دوزخ چې تا بل کړی و زما پر جنت، رنج ته ودرېږه تر تا یې هم لمبې درځي. پښتون وتلی خپل بچي ته به ژوندون وګټي، د پیړۍ زخم بیا جګړې ته د چړې درځي. ژوب هندوکش پانر او هسک تا درې درځي، د سرخولیو سمندر تر مارګلې درځي. قربان درې رنګه چرګېږي لا په داسې نیزه، دشمن کې خشه او لشکرې درپسې درځي. هغه دوزخ چې تا بل کړی و زما پر جنت، رنج ته ودرېږه تر تا یې هم لمبې درځي. د تور بیرنګ په شنه زړګي کې دې جنډه هسکه شوه، ملالې زار شم سور میوند ټپي ټپي درځي. پښتون وتلی خپل بچي ته به ژوندون وګټي، د پیړۍ زخم بیا جګړې ته د چړې درځي. ژوب هندوکش پامیر او هسک تا درې درځي، د سرخولیو سمندر تر مارګلې درځي.